چې د امریکای جریدي بلومبرګ داوه کړې ده که چېرې د IMF پروګرام رول اور نکړی شو نو پاکستان دیوالیه کېدای شي. هغه خپل یو رپورټ کې ویلي دي پاکستان بجټ باندې IMF اعتراض پورته کړی دی. کیس ته نه ملاوېدو باندې خدشه نوره هم سیوا شوې ده. فنډ نه ملاوېدو له وجې پاکستان د ګرانۍ شرح او سود نور هم سیوا کېدای شي. رپورټ تر مخه IMF ټیکس بیس نه سیوا کېدو او امینیسټي سکیم باندې اعتراض دی. بلومبرګ په خپل رپورټ کې زیاته کړې ده نوې پروګرام باندې اکتوبر کې او ټاکنو نه وړاندې پیشرفت مشکل دی. دسمبر نه وړاندې د IMF پروګرام کې پیشرفت ډېر مشکل دی.